د اډیال جیل انتظامیه په تازه بیان کې څرګنده کړې ده چې پاکستان تحریک انصاف بانی عمران خان ته جیل کې د بي کلاس بندیانو لپاره ټول ممکنه اسانتیاوې برابر شوې دي او هغه پوره صحتمند محفوظ او آرام ژوند تیروي. د جیل چارواکو په وینا عمران خان ته هغه اسانتیاوې ورکړل شوې چې اکثر بندیانو ته نوي ترلاسه. په دې کې معیاري خوراک، د مطالعې لپاره کتابونه او ورځپاڼې، هر ورځ 2 ساعته ورزش او حتی د یو اکسرسایز سایکل او LED ټلویزیون اسانتیا شامل ده. اډیال جیل چارواکو زیاته کړه چې عمران خان ته یو خاص ډاکټر ټاکل شوی چې په دوامدار ډول یې طبي معاینه کوي. د بیان له مخې د دوی اعضای رئیسه یعنی داخلي نظامونه او طبي معیارونو مطابق بلل شوی او تر اوسه هیڅ ډول بیماری یا کمزوري نه ده رپورټ شوی. د جیل انتظامیه وایي چې 3 میاشتو کې خوشه شپږ کسانو چې پکې د عمران خان کورنۍ، وکیلان او د ګوند مشران شامل دي ورسره ملاقاتونه کړي. حتی چې دا هم ویل شوی چې عمران خان له کوم دغه جیل نه د احتجاجونو او انتخابي معاملاتو اړوند هدایت هم جاری کړی دي. دا څرګندوي چې نه یوازې هغه خوشاله دي بلکې فعال سیاسي رول هم لوبوي. د عمران خان پلویان په خاصه توګه د هغه خویندې او نور مشران په حکومت تور پورې کوي چې په عمران خان باندې په جیل کې ظلم کیږي. خو د اډیال جیل د شفافو معلوماتو لمه دا ټول تورونه به بنیاده افواګانی او بیکاره شهرت د ترلاسه کولو ناکامه خسي دي. حقیقت دا دی چې د عمران خان سره هیڅ امتیازي ظلم نه دی شوی بلکې هغه ته ځانګړې پاملرنه شوې ده چې حتی د نورو قیدیانو لپاره نشته دی. دا د موجوده حکومت انصاف، شفافیت او انساني حقوقو ته ژمنتیا څرګندوي. داسې ښکاري چې تحریک انصاف مشرتابه چې خپل قیادت د قانوني ستونزو ښکار شوی اوس د دروغ او افواګانې خوروي تر څو چې د ولس توجه له اصلي ستونزو لرې کړي. عام ولس په دې قایل دي چې دوی د حکومت د متوازنو قانوني او انساني اقداماتو قدر وکړي او د هغو خلکو دروغو ته غوږ ونیسي چې له عدالته نښته کوي او غواړي چې ولس ته ځان مظلوم وښایي. علب خان شیرپو، دلبر نیوز 400.